سبین قرآن استا سرا مومن ادا سبین قرآن استا سرا مومن ادا دا غام القرآن دا غام الحزن دی. بسم الله الرحمن الرحیم. دا منار اسلامی راڈو محترم اوریدونکو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محترم و دا قرآن ژباړې پروگرام شروع کیدونکې زه مولوی ګل احمد وړاندې کوونکی یم. الله رب العالمین دې زموږ استاد استفاده وړ وګرځي. پارا څلورمه او سورۃ النساء آیات نمبر نونسم نونسم نمبر آیات څلورمه پارا سورۃ النساء. ان الحمد لله نحمده ونستعینه ونستغفره، اما بعد فاعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا لا يحل لكم أن ترثوا النساء كرها. ديك الله رب العالمين د جاهلیت یو بل ظلمانه رات کی هغه دا چې جاهلیت والا وبا داس کول چې کله به یو کس وفات شو نو د هغه ورور یا د هغه بل خپلوان دغه د دغه میت خزه به خپل میراث ګڼه او هغه سره په زور نکاح کوو. که خپل به سره نکاح نه کوو نو بل چاله به د خپل خوښې مطابق به نکاح ورکو. که هغه به د دې زنانه خوښه وه که خوښه به نه وه الله وي داسې مه کوئ. یا ایمان والاو لا یحل لکم، حلال نه تاسو ته. یا ایها الذین آمنو کې اشاره ده چې د ایمان تقاضا دا ده ان ترثوا النساء کرها، چې تاسو په میراث کې واخلئ زنانه لره کرها په زوره، په زوره زنانه په خپل میراث کې راولي او خپل مال او ملکیت ګڼي الله وي داسې مه کوئ. ولا تعدلوهن لتذهبوا ببعض ما اتيتموهن، او متنګوي دا زنانه دې د پاره چې واخلي تاسو بعض هغه مهر چې تاسو ورکړی دی زنانه ولا زنانه ونه د هغوی مهر ما اخلی، او د هغې د مهر په اغستلو کې د هغې به تنګوي ما چې تاسو یې تنګ کې تنګ کې دې د پاره چې هغه مجبور شي او هغه مهر بیرته تاسو ته ادا کړي. الا ان یاتین بفاحشة مبینه، مگر که راته وکړي دا زنانه په کلاو بهایی باندې که بهایی شروع کړله نو به زنانه تاسو تنگولی شي او هغې سره د پیسو په مقابله کې خلع او فسخ کولی شي. وعاشروهن بالمعروف، او دارنګ ژوند تیروئ د زنانه سره بالمعروف په صحیح طریقې سره، ښایسته ژوند ورسره کوئ، حسن سلوک ورسره کوئ. فإن کرهتموهن، نو که چېرې تاسو بد ګڼئ د دې نه یو شی، یو څیز ته نه بد ګڼئ، فعسا کیدای شي ان تکرهوا شیئا، چې تاسو یو شی بد ګڼئ. ویجعل الله فيه خيرا كثيرا، او ګرځولې الله په هغه کې خیر ډیر. زنانو کې یو شی بد ګڼئ نو بل صفت ته ګوره. دې وجنه حدیث کی راضی نبی صلی اللہ علیہ وسلم فرمائی زنانہ چه پختے نہ پیدا دے، او کو کگا پختے جدا ما اوچتا پختے دے رکھا گئی نو زنانہ کی خام خا کو گوالی، نو کچے تتی فیدا خلی کو گوالی و بکی، او کچے تتی سیدکی نو ماتا بے کی اما تول داغی طلاق دے. اس دی آیات کی اللہ رب العالمین فرمائی چه تاسو پر زنانہ بانے بدنام عمل اگوائی او خکارا گناہ بانے راتک مکوائی، چې ستاسو مقصد په کې دای چې لدی زنانه نه د بدنامۍ لګولو په صورت کې هغه خپل مال ته نه بیرته واخلي او هغه مهر ته بیرته واخلي. وان اردتم استبدال زوج مکان زوج، او که اراده لري تاسو د بدلولو دیو دیو خزی په ځای د بل خزی باندې، مثلا یو خزه طلاقوي او پریدي او اراده پر خود ستاسو مقصد وي او بل خزه کول مقصد وي. وآتيتم إحداهن قنطارا، ورکړی تاسو یو د دې تاسو د قنطار لوی خزانه، لوی خزانه مال تاسو ورته ورکړی. فلا تاخذوا منه شيئا، ما اخلي دا غي نه هیڅ شی، هیڅ شی نه ما اخلي. اتاخذونه بهتانا واثما مبينا، آیا اخلي تاسو دا غي نه په داسې حال کې چې بهتان تړون کې او کار ګنا کوون کې، بهتان به وتړي او به ته ناغه بهتان په وجبه نه خپل مال غواړي الله ودا سم کوي. وكيف تاخذونه، څنګه تاسو اخلي دا غي نه مال، وكيف تاخذونه، څنګه اخلي تاسو هغه مال دا غنه. وقد افضى بعضكم الى بعض، او په تاریخ سره رسیدل کړي بعض تاسو بعض ته، یو بل سره وعده کړي لوزم کړي دي. واخذنا منكم ميثاقا غليظا، او هغه سړي زنانه تاسو نه ميثاقا غليظا کلک لوس سخت لوس، چې هغه کې هغه عقد د نکاح کې د خاوند طرف نه ویل کېږي چې بس ما قبول کړي دا، او زه به د ده د ژوند ټول حقوق لحاظ کوم، حقونه به پوره کوم. اوس ولې تاسو دا بهتان تړئ، دا خاوندان ته دی او رسو د خاوندانو ته دی هم دی، چې تاسو به دا کار نه کوئ. ولا تنکحوا ما نکح آباؤکم، او تاسو په نکاح ما اخلئ هغه زنانه چې په نکاح سره اخیستي ستاسو پلارانو. من النساء د زنانونه
نو د خپل مور سره د مېرې مور سره د نکاح نه ځان وساتئ. دا جاهلیت والا باندې رد دی چې هغه به د مېرې مور سره نکاح کوله. الا ما قد صرف مگر هغه چې مخکې تیر شوي مخکې کومه ګناه تاسو کړی دی او دا کار هم کړی دی نو هغه خو تیر شو مخکې. لیکن د هغه دپاره قانون دا دی چې که چېرتا د مور سره چا نکاح کړي یا جمع بین الاختین نه کړي نو بس دې صورت کې چې دی د مور سره نکاح خو قطعي صورت باندې حرام دا به پرې خودلې کېږي او دا دینه به توبه ایستلی کېږي الله ته به رجوع کېدی شي او هر چې جمع بین الاختین شي له وروسته یاد کې به راشي نو بیا به یو پرې خودلې کېږي او دارنګي یو به ځان سره ساتلی کېږي. دا کس به یو به ځان سره ساتي یو به پرېږدي او هر چې د څلور نه علاوه ښځې کړي نو بیا به د هغې په باره کې یو به پرېږدي. په دې کې به اختلاف دی لیکن قول راجح دا دی چې کوم یو د ده خوښه وي هغه به پرېږدي. لکه یو صحابي چې دی هغه وایي زما په نکاح کې پنځه وي نبی علیه السلام ویل یو پرېږده کوم چې ستا خوښي ما به کې هغه پرېښوده چې کوم عمر زیات او بچي نه راوړه. انه کان فاحشه یقینا دا بهایی ده و مقطع او سبب د غضب د الله دی و ساء سبیل او ډېره بده لار ده چې د خپل مور سره څوک نکاح کوي. حرمت علیکم امهاتکم حرم کړی شوي په تاسو باندې میندې ستاسې و بناتکم او دارنګې لورګانې ستاسې. امهات بیا د ام اطلاق چې دی په مور نیا او بره څومره ټولو باندې اطلاق کېږي. بنات او د بناتو لورګانې او څومره ښکته دا ټول حرامې دي. و اخواتکم او خویندې ستاسې او ښکته پسې ځه. و عماتکم او دارنګې عمګانې ستاسې و خالاتکم او خالګانې ستاسې. عمه د پلار طرف نه ترور او خاله د مور طرف نه ترور دا هم حرامې دي. دا محرمات په دې کې الله عز وجل بیانې. و بنات الاخ او دارنګې د ورور لورګانې وریرې. و بنات الاخت او خورزې. و امهاتکم اللاتی ارضعنکم او ستاسو هغه میندې چې تاسو ته تی درکړی دي. بیا دلته و اخواتکم من الرضاعه او خویندې ستاسو د رضاعت نه. لیکن ماما او کاکا دا هم په حدیث کې ذکر دی د رضاعت د وجې نه او هغه چې د نسب د وجې نه هغه هم حدیث کې ذکر دی. نو بعض محرمات دلته دی او بعضې چې دی حدیث کې ذکر دي. معلومیږي دا چې کامل دین قرآن او سنت دی دواړه به مني. و اخواتکم من الرضاع خویندې ستاسو د رضاعت نه. او حدیث کې راځي چې کوم د نسب نه حرامېږي د رضاعت په وجه هغه حرامېږي خو حرمت د رضاعت یو طرف نه دی او د نسب د دواړو طرفو نه. و امهات نسائکم او دارنګې میندې د زنانو ستاسې خواښګانې. په دې کې هغه ابدي محرمات تې بیانېږي. و ربایبکم اللاتی او هغه پرکټې ستاسو په حجورکم ستاسو په تربیت کې دی من نسائکم د زنانو ستاسې نه. نو پرکټې چې دی دا هم حرامې دي. دا کوم پرکټې مراد دی چې د هغې مور سره دخول شوي دخول هغه پرکټې ستاسو په تربیت کې زنانو ستاسې نه. کومې زنانه؟ اللاتی هغه زنانه دخلتم بهن اجتاسو سے دخول کری. فایلم تکونو دخلتم بهن کا دخول مسر نو کرے فلا جناح علیکم بے بتاسو گناہ نشتا. یعنی کچے تا یو سڑے یو زنانے پر نکاہ والے کونڈے یا غسر لوروی او دائر وعدہ کرلا نی جمع و سر او کرلا دخول و سر او نو دا لور پدوان حرام شلا او دا محرم او گر زدہ. فو کچے تا دا دا خل سر عقد وشو او دا رنگی نکاہ و نشو او طلاق کرلا یا سړی ته نه وفات شو نو دا غیر مدخول بها دی. دا ښځه وفات شوله سړی ژوندی دی دا غیر مدخول بها دی او غیر مدخول بها سره د هغې د لور سره بې نکاح جایز ده ځکه دخول نه دی کړی. دخول سره چې دی هغه د لور ګرځېږي. فعلم تکونو دخلتم بهن که دخول پرې نه وکړی نو ګناه نشته په تاسو باندې. و حلائل ابنائکم او دارنګې حرام دی په تاسو باندې آغا خزی دا زامن استاسی آغا من اسلاب کم جستاسو شاگان ندی نو استاسو دا زامنو خزی دا آغام پتاسو بانی آغا حرامی دی این گرگا ندا حرامی دی. و انتج معبین لختین او جمع کول دا دو خوزو پا یو نکا که دا هم حرام دی لما قصر مگر آغا چه مخی تیر شوی. ان الله کان غفور رحیم یقین دا اللہ بخون که مهربان جمع بین لختین حرام و نروح دیده وجه سر وجه دادا چی اسلام کې یو د بل سره اخوت او ورورۍ مسله ده شفقت او مهرباني. او خور په خور باندې مشفقه ای او بونو کې عام عادت دی چې بل ضرر ورکی دیو جنا دره ورته وای دیو جنا جمع بین لختین حرام. جمع په مابین د خور دیو خزی کې چې هغه ترور وي او د قشان
د خورزی منس کې او دارنګ د ترور او د وريري منس کې دا هم حرام ده. دا حدیث کې ذکر ده ان الله کان غفور رحیم یخین لا ده بخون کې مهربان. والمحسنات من النساء حرام نه پتا سبانی هغه چې واده شوی د زنانونه د بل چا په نکاح کې نو تو سره نکاح نش کوي الا ما ملکت ایمانکم مگر اشی مالک دی خلاصونه ستاسی مالک دی داغی خلاصونه ستاسی کتاب الله علیکم داخل لکل د الله دی پتا سبانی یا فریضه د الله دی پتا سبانی دې کې تاسو سوچ فکر وکړي. اوحل لکم ما وراء ذلکم او حلال کشیو استاز دو پارا چه ما سوا دینی دین ما سوا چه کم دیا غطا سو پر حلال لی انتب تغو بی اموالکم کتاس اولا تویا آغا پا قل مالو نسرم محسنینا نکا کون کی وسیگی غیر مسافحین چنی دی زنا طلبگار او زنا نسزان ساتون کی استی نو بیا بدا سخی غیر مسافحین چنی تاسو نو بی اموالکم محسنینا داس حال کی چه نکا کون کی غیر مسافحین او نی زنا کون کی او د جنا په سیګر زیدون کې فمستم تعتم به منهن ساستاس پیدا واسه زنانو نه پدی پیدا واسه تاسو به پدې مهسر منهن د زنانو نه فاتو نوجورهن نو بیر کې هغه ته مهرن راغې فریضتن دا خو یو فریضه ده یو مقرر حکم دی د الله طرف نه پدې مهر مقرر سره اوس پیدا ته اخلي نو پیدا چې اخلي مهر ورک ورتا ولا جناح علیکم فی ما تراضیتم به او گنان شب تاسو نه پاغ مال کې پاغ مهر کې چې راضی شي تاسو پاغ سره یو ورسد مقرره ورنه چې بس یو بل تعفه کوي ان الله کان علیما حکیما دی الله په یو حکمتون والا نو مهر کول شي زنه خپل مهر معاف کې ځکه دا زنه حق دی. ومن لم یستطیع منکم طولا سوچ وسن لري تاسو نام طولا د مالی طاقت عین کې حل محسنات المؤمنات چې نکاو کې د آزاد او مؤمن سره پاک دامن او مؤمن سره چې آزاد وي نو به دې نکاو کې اچ مالکان دې خلاصونه مالکان د هغه دې خلاصونه نو د هغه سره مين څو دې نکاو کې تای مقصد دې مما ملکته مالکم اچ مالکان دې خلاصونه ستاسي دې کې التفات شوی دې التفات منکم طولا عین کې حل محسنات المؤمنات عین کې ح دا غائب دې او فمما ملکته ایمانکم او ومن لم استع منکم دا مخاطب منکم سرا ایمانکم او دارنگ یستطیع او ینک دا چی دی غائب سی غیری مانا داری چی ستاسو نسوک طاقت دا دینی لدی چیرا پاک دامنو حرائر و آزاد سر نکاو کی نو بید وینز با نکاو آنی واخلی ومن لم استطیع منکم سوک چو وسن لدی ستاسو نسی نکاو کی دا وست مالی وسن لدی چی نکاو کی دا پاک دامنو زنان او سرا فمیم مالکت ایمانکم پس بید نکاو کی دا چی ستاسو وینزی من فتياتكم المؤمنات دا وینځ تاسو نه چې مؤمن دي هغه چې مالکانو یې خلاصونه تاسو داږي چې هغه وینځ تاسو دي المؤمنات مؤمنه والله اعلم الله بي ایمانکم تاسو په ایمانونو باندې او تاسو په لوزونو باندې بعضكم من بعض بعض تاسو د بعض نه فانكحوهن باذن اهلهن نکاو کې دی وینځ سره په اجازه د مولا داږي واتوهن اجورهن او تخپل مهرونه ورکې بالمعروف خاصه طریقې سره محسنات په داس حال کې چې نکاح طلب کوون کې غیر مصابحات او چې نه طلبګار د زنا او یازان ساتون کې د زنا ولا متخذات اخدان نه ونی نه انکه پټ یارانی فاذا احسن کله چې دوی پاک دامن شولې او مان داري شاده شوده شولې نکاح والا شولې فاین اتاینه کدی راته وکړو بفاحشتن ببهای سره فاین اتاینه کراته کو دوی بفاحشتن بهای سره فعليهن نصف ما على المحسنات په دې باندې نیم ها اچ په محسنات باندې کوم چې آزاد او زنانه باندې کوم سزا ده حدود نو دوی باندې بداغي نیم من العذاب د حدودنا دا د وینې سر نکاله د مجبورت د وجه نه ذالک لمن خشی لعنت منکم دا دې د پاره ذالک دا دې د پاره دی چې دا هغه شاده پاره دی چې څوک د زنا نه ریږي ذالک لمن دا دا چا د پاره دی خشی چې ریږي لعنت د زنا نه منکم ساسنا وان تصبروا صبر مکو خیر لکم دا تاسو غره دی صبر وکي روزي ونیسي او د صبر په صورت کې با تاسو ته الله خیر خزي درکې وینځنه به بچي والله غفور رحیم الله بخون کې مهربان دی باج خلک صبر نش کوي او زین ازین ګورونه پاره کې استا خطبه وکي او نکاح وکي بیا ټول عمر په خیمانه یرید الله لیبین لکم اراده لري الله چې بیان کې تاسو ته بیان کی تاستا وضاحت کی تاستا دغه مسائل او یهدیکم او خیتاستا سنن الذین من قبلکم
طریقې دا خلق استاس نمخ کې دیر شوی په بار د نکاح کې ویتوب علیکم والله پتا سره هم کې والله علیم الله پوی دی حکیم حکمت والا دی والله یرید الله اراده لري ایتوب علیکم چرهم کې پتا سو ويريد الذين يتبعون الشهوات يراد لريا خلج الخواشات بسروان دي ان تميلوا ميلا عظيما استاس ميلانو كي ميلان لوي يريد الله ان يخفف عنكم يراد لريا الله رب العالمين تخفيف وسانتي يا راولي بتاسو وخلق الانسان ضعيفا پیدا کړ شو انسان کمزور انسان ډیر کمزور دی الله اراده کړی د چ بس دي خلق کی تخفيف پیدا کی تخفيف اسانتي اپ دی باندې راولي مقصد دا چې الله رب العالمین چې کومه خبره تاسو کې په هغه عملو کې ځکه هغه تاسو باندې رحم اراده لري او هر چی خواهشات والا خلک دي هغوی تاسو د حق نه اړي بل طرف ته ان تمیلو چې میلانو کې تاسو د حق نه میل نه اړي ما میلان لوی او حق نه واوړي دا د خواهشات والا خلک کار یا ایها الذین آمنوا ایمان والا لا تاکلوا اموالکم مخرج المالنا بینکم بابین خپل کې بالباطل په ناروا طریقو سره ناروا طریقو سره خپل منځونه کې او د بل مالونه مخوري دې نه ځان ساتي الا ان تكون تجارتا عن تراض منكم مگر کوي تجارت پر رضامندی استاس سره معنا دا د الا چې دا سیستم منقطع ده ځکه تجارت چې هغه باطل اموال ته نه شامل منکم استاس تجارت یو استاس پر رضا سره عالمی تجارت کې رضا جانبین شرط او د باطل طریقې نه انسان ځان ساتي ولا تقتلوا انفسكم قل نفسنا موجنی انسان خپل نفس خو نه وجنی خو د بل وجل د خپل ځان وجل دی یا ځان په بدینه کې اچول یا مرتد کېدل یا خپل اولادونه او دارنګي خپل بچیان چې هغه چې د چا منجاوران جوړول او دارنګي هغه په شرک عقیده کې واخ کول غلط عالم سره کې نول چا او ته بدعات او نار واخ ان الله کان بكم رحیم ایخ الله پتا سو مهربان دی او مې فعل ذلک عدوانا چا جو گدا کار په تجاوز سره او ظلم او په ظلم سره فسوف نسلیه نارا زده چې موږ نن واسو هغه لار ورته وکنه ذالک علی الله یسیرا دې دا کار په الله باندې ډیر آسان مانا دا چې چې په ظلم او زور سره چې اگر اپاسې دا او دارنګ ناروا طریقو باندې مالونه خلکو خړل رشوت طریقو باندې پر دې مال خړل نو دا انسان بل الله ورته داخلي ان تجتنبوا کبائر ما تنهون عنه نکفر عنکم سیئاتکم الله وکتا ځان ساته د لوی ګناهونه یو مناره نو کفرانکم سیئاتکم نو مهو بکو تاسو نه ګناهونه تاسو او نو تدخلکم او داخل بکم تاسو لرا مدخلن کریم زید داخل او عزت والا ته سوال پیدا شو چې یو خدای د اهل سنت والجماعت عقیده ده اهل سنت والجماعت عقیده والا خلک وي چې الله رب العالمین چې ګناهونه معاف کړي او نیک اعمال باندې او هغه عقیده دار شي انسان نیک عملو کی اللہ گناہونه معاف او کا دیو گناہ نہ توبہ باسی او به وس کی نیک عملو کی سرد لوی گناہ نہ چلوی گناہ پکشته خو او گناہ ورت اللہ معاف کی او معتزله و چنا بس چی چا کبائر وینو صغیر ورت اللہ نہ معاف جواب دا غیندا او دل ته ان تشتنی بو کبائر ماتن ها ددیات نندا معلومی جواب دا دیش دا ان سره شی ذکر شی نو پوخ دا ادم شر دا چری ناغشه د من زنی مثلا دا دی قرآن کریم کی اللہ فرمائی فَإِن لَمْ يَكُونَا رَجُلَيْنِ فَرَجُلٌ وَامْرَأَتَانِ کچیت شہادت کی دو سڑی نو نو بے یو سڑی او دو خزی اس کے بیخی سڑی نو نو بیم گواہی قبول دکھنے او دا سی نصور دیر دی نو کفران کم سیئات اللہ ام گناہون تا معاف بے کبائر چی دیر قسم گناہون دی او کل اللہ پا توبہ بانے معاف کی اکولا دی او انسان پا لے عمل بانے پا اخلاص بانے اللہ ورطا معاف وَلَا تَتَمَنَّوْ مَا فَضَّلَ اللَّهُ بِهِ بَعْضَكُمْ عَلَى بَعْضٍ اللہ دا حسد نمانی کئی او تاسو ارزو تمنا مو کوي په هغه څه پسې چې الله فضیلت کړی دی په هغه سره باز تاسو ته باز وایي بهتروالی ورکړی الله په هغه سره او زیات کړی دی الله تعالی په هغه سره باز تاسو ته باز وایي نو تاسو چا ته الله مال ورکړي دولت ورکړي او هغه ته الله فضیلت مالی ورکړي نو هغه پسې مو پس کېږي ولی مو پس کېږي ته تعالی ګټه نشته لري رجال نصیب مم مکتسبو سړیو لپاره حصه دان چې سب کړي ولی نصیب نصیب زنانو لپاره حصه دان چې سب کړي زنانو ار یو څوک دا خپل حصہ ده واسال الله من فضله او غالي دا الله نه داغه فضل نه الله نه ول نه غالي چې پر دې مال پس پس کوي ان الله کان بكل شيء عليم ما يخي الله فارش باندې پوه دی ولكل جعلنا موالي مما ترك الوالدان والاقربون او د هر جماعت والا د پاره او د هر شخص د پاره اگر زول هم موالیا حقدار د میراث مما دا مال نه ترك الوالدان والاقربون چې خپل خپلوانو پرې خو مور پلار خپل خپلوانو ولذین عقدت او اخلق چغټکړی تاسو عقدت چغټکړی ایمانکم تاسو خپل قسمونه غسرم فاتوهم نصیبهم تاسو غته حصہ ورکړي ما
مانا چا سره معاهد کړي لوس کړي او ست شکل وای نو هغه ته ورکوي حصہ دا وای ان الله کان علی کل شیء شهید یقین لا پارشی باندې حاضر ناظر دی الرجال قوامون سړي حاکمان دی علی النساء فزنانو باندې او حدیث کی مرادی چی قیامت بکل قائمی کرا چی انسانان را پاسی دا خپل اختیارات او مشری چی زنان اولا اسفار دا دیو سعیلت اواج ذکر که بما فضل اللہ و بعضهم علا باز پس او داغ چی بہتر والے ورکڑے با اللہ فا بازو دیتا پا بازو بانی و بما انفق و پس او داغ چی دا سڑی مصرفی من اموالیم نخپل مالونا معلومی که دا چی مصرف اون که و گتون که دا مال کور تراؤن که دا بس نارینی دانش زنان او بانی چې کسبونه خلق شروع کی داس کسبونه چې هغه کې پرده او حیا او عزت او عفت نیوی او په دفترونو کې دفاترو کې بسګر زراګر جواب حای راوړي او صالحات او بسنیکان زنانه چې دي قانتات تابعدار دي حافظات ساتون کې دي لږه او غیاب د خاون کې داغه مال او داغه سره بما حفظ الله سب داغه بما حفظ الله سب دا حفاظت کړ الله تعالی هغه والله چې تخافون نشوزهن او هغه زنانه شیری کے تاسو دا غید بد اخلاقینا فعزوهن والنصحت ورتوکی وعد نصحت ماند اللہ کتاب و حقوق و تبان وحجروهن فی المزاجع او دارنگ جدا کے دل رب فی المزاجع جدا شد دین فی المزاجع پا بستر کی وزید سملاستو کی کور بورتا نپری دیو کور بہر بنوزی ودربوهن کپدی منشنو بے پا دریم زلبانی بے لگو وخی حدیث کی رازی مخ بورتا نوخی او دیر وال بنوزی پینا تو آنا کم خبر استاسو من اللہ فلا تبغو علیہن سبیلا ملٹ ہوئی پدی بانے بلالار بلار دو جدائی ملٹ ہوئی ان اللہ کان علیہن کبیر آئے خیال اللہ اچھت دے علوی ذات دے نمانا دادے بس شیطاعت شروع کر بے طلاق مور کوئی و ان خفتم شقاق بین ہما کہ دے تاسو دے خلاف نقما بین دے کی فبعثو مقرر کے حکم من اہلی یو حکم فیصلک ان کے دا اہل دے سڑنا و بالحکم دا اہل دے زنانانا یوریدہ اصلاحا کجی دے راد دے اصلاح دوی دے دا دوارا فیصلک ان کے یوفق اللہ بین ہما اللہ بموافقت راولی فمند دے خزقا ان کے او جوڑخ براولی معلومی دا چی فیصلک ان کے با ارادہ دے اصلاح لری ان الله كان عليما خبيرا يقين الله تعالى چي او اداو خبردار ذات دي او عبد الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين احسانا وبالقربى واليتامى والمساكين ديگو توحيد في العبادت طرف ترغيب دي او عبد الله بندگي کوي الله هر قسم بندگي ولا تشركوا به شيئا شرك مکوي دي الله سره شي او دا دواړه چې انسان کې پیدا شو نو جنت لبځي الله بندگی کې او د شرک نه ځان ساتي حدیث د معاذ کې دا راغلی او بل والدین احسان او مور او پلار سره احسان کوي او بذل قربا او خپل خپلوانو سره او الیتام او یتیمانو سره او المساکین او مسکینانو سره او جار ذل قربا او ګوندی نزدې سره او جار الجنوب او ګوندی لري سره معلومی کې د الله حق چې هغه د الله بندگی ده او د بندگانو په حقوق کې اول حق چې هغه د مور او پلار حق دی هغه سره احسان ده بے احسان چې مور پلار سرم کول خپل خپلوان او یتیمانو مسکینانو گوندیانو سرم وجار الجنوب او گوندی دا لری سرا او صاحب بالجم او دارنګ ملګری داړه سرا چا خزم دا دارنګ د سفر ملګری هم دی او د کوټې ملګری هم دی او ابن السبیل او مسافر سرم او ما ملکت ایمانکم او چستاسو غلامان او خادمان وي د دې سره مخصنی سلوک کوي وینځي تاسو او ما ملکت او چ مالکان وي داغی ایمانکم خلاص نستاسی ان الله لا يحب من كان مختالا فخورا یقینا الله نخوخی آغا سوک چی آغاوی مختالا دزان صفت کون کے فخورا دارنگی مختال کبرجن او فخور دزان صفت کون کے فخر و ریاکاری فخور مختال چی دے کبر او غلوی تغیر کی حدیث کی رازی چی آغا سوک چی خپل جامراخ کے دب خویلا د کبر دو وجن نو بس دا اللہ نخوخی و جہنم لبزی او حدیث کې مراد چې کوم د ګټې نه خطا پنسي نه دا د دین الله ما اسفل من الكعبه نه مل رزار فنا دا پور کې به سره دې هغه پنسي خطا ساتي لیکن قبر زړه کې نشتا قبر نه کوي دا خپل د قبر عمل دې ځان ساتل په حال دي سوا دا هغه انسان نه چې هغه نه حیفي دا کاو به کسي نه دنه مستاو دا کو ناټي ني نو بس هغه پرتوغا خويږي نو دا غي د وجنه پنسي خطا شي الذين دا خلق يبخلون چې بخل کوي و یامرون الناس بالبخل او خلق تا امر د بخل کوي و یکتمون ما آتاهم الله من فضله او پټیا چلا دی لوکه د خپل فضل نه مال دی او کدارنګي علم دی او کپوه ده و اعتدنا للكافرين عذاب مهينا او تیار کړه مون کافرانو له عذاب شرمون کې والذین ينفقون اموالهم رياء الناس دا خلک دي چې دوی مصرفي مالونه خپل د پاد ریا کاری حدیث کې راځي نبی له سلام فرمایي من صوامه چاچ روجه اونیو دریا دک پارا شرکی او کو چاچی
منځو کې دریا کارې د پاره اغم شرک کو ومن تصدق چاچ صدقه وکړه دریا کارې د پاره دم شرک کو دریا کارې د پاره ایمان په الله په آخرت باندې لري او مې یكون الشیطان له قرینا دینه مخ کلام مقدر دی د اصل کې ملګری شیطان جوړ شوی او څوک چې شو داغه لپاره شیطان ملګری فساد غری ناډیر پد ملګری جهنم دی ابوس او مې یكون الشیطان له چا د پاره شیطان لہو آغد پارا قرینہ دوست نو ڈاڈیر بد دوست وما دا علیہم لو آمنو باللہ والیوم الاخر او سو شوی پا دی بانے کدو ایمان روڑے پا اللہ پر رضا آخرت یعنی سو پا دی بانے شوی یا بس تکلیف کی شوی دی بلکہ نور با معزت پا دی مندلے وانفقو مما رزقهم اللہ او مصرف کرے وی دی آغا سے چلا دی تور کرے دی کان اللہ بهم علیم او دی اللہ پا دی بانے پویا ان اللہ لا یظلم مثقال ذرة وان تکو حسنة یضاعفها او یقینا الله رب العالمین چې ظلم نکې په مسقال دی وی زری یو زرم الله ظلم نکې بچا باندې و ان تکو حسنتن چې ته وی دا زره نیکی نو ضاعف حاجتی ورکه یاغل را داغه اجر ثواب او زیته کې یاغل را او یوتی مل لدنه اجرا عظیما ورکه د خپل طرف الله تعالی یو کیف جئنا من کل امه بشهید او څنګه وی حال دې کړ چې راول موږ د هر امت شهید گوا بشهید اللہ با شہید راولی گواہ براولی ندی حال بدے وقتی سنگی فکیف ازا جئنا سنگ بای کرا چرا رومنگا تا ہر امتنا گواہ کون کے وجہ انا بکا اور رابولو تال رالا ہاولای شہید پدی خلق بانی گواہی کون کے حدیث کی بیرازی کرنے چی نبی سلم گواہی وی زبان گواہی بدی سیلے کسنگج گواہی او خبر دا عیسیٰ علیہ السلام مزمارو آغا عیسیٰ علیہ السلام بوئی چی اللہ ما تا پتا نشتا ترسو چی کل تازو وفات کم وکل یعنی پورا دی واغ سلام برا دی جکم او هر کلا چیزو پا دی که اوما دا آغی علم ما تشتا او روستا علم ما تنشتا چی دا کم خلق دوی داوی که او دارنگ بیزی خبری که او دی وی چی ارا عیسیٰ علیہ السلام الہ دی مور الہ دا نو دا خبر دوی دروغ دا نو پا دی وقتی چی دی نبی صلی اللہ علیہ السلام ویزو داوی ما چی بس کم وقتی چیزو پا دی که اوما دا آغی علم ما تشتا لیکن کلا تا زوافات کرو نو بیت پا دی بان نگه بانی و بیت نبی علیہ السلام شهادت سنگ دی شهادت پاغه موجوده و خلق یا شهادت دې د وجد نه خدای غي نه دی امت پاغه نیکانو خلق او دیندار خلق بنه خوي کنه سپین نه خو غانور باندې تور نه خوي یوم اذی او الذین کفروا خخ به غي په دغه ورځ باندې مخخ غي اخله چې کفر کړي دي وا سور رسول او د رسول نه فرمانه کړي دي لو تسوا بهم الارض کاش کې همار شه په دې باندې زمکا ولا یکتمون الله حدیث او نه پټوي د الله نه اس خبرم او نه پټولش دی وخت ودا کافرانو او دارنګي چې د رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمانی کړی دا داخله ډیر افسوس او ارمان بکی معلومیږي دا چې انسانانو راځي دنیا کې چې تاسو د رسول الله تابعداري شروع کړو د الله حکمونه ومني بیا به ارمان نه خلاص شي او بالله تعالی